السلام علیکم درنو خوږو کتونکو، نن په ډېر خصوصي موقع باندې ستاسو مخامخ یو د آر جی سوهی یوټیوب افیشیل آر جی سوهی افیشیل یوټیوب چینل نه د ډاکټر حیدر علی مومن د خوري زما په نوم شریک د سوهیل نن برډې د وړیر په عین موقع باندې مونږ خبر شو چې نن دغې سالګره ده. یو وړو کې شانتي ګیدرې مونږ کړی دی، راځي چې په شریکه باندې انجوای کوو. راځي جی کیک تیار دی، دا سهیل دی د خیره سره ستاسو د سترګو مخامخ، او دا دغه کیک دی اوریشن کیک په اچانک باندې یوسف احساس ابی جان او دغه خوږ ملګری شهزاد خان د کیک کټینګ سرمنی دی جی ستاسو ټولو د سترګو مخامخ. راځي جی، Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear Sohail Jaan. Happy birthday to you. Waji, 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 mashallah. Thank you very much. زما بریتونه پکې لګ لګ قربانی سروے ویڈیو دا سہیل لے جی مخام خام تاسو سہیل ناستے سہیل سپیر دی دا ٹائم دیتوی سشو دا غدی دیتوی قیق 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 پوری ویلا قیق پوری سہیل کی پوری دنه سہیلان کی پوری والا زو سہیل دوباره اوپر مړ مړ اوپر اوپر ماشاءالله ردی خوش شهزاد دی جی. اصل کی سر خبر ادا ده کنه چې مخ کې پته لګیدلې باندې زه شاده بل کیک آرڈر وو مرګ کیک آرڈر وو مرګ خدا خدا چانک کارو سوځان ډېر ډېر مبارک شه مبارک شه ډېر مبارک ژوند دې بختور شي ولله تعالی دې ستاسو ژوند کې د فارسی یو مطلب لې سر جی وی الله تعالی دې په ژوند کې هزار اخترونه راولا هزار دې نه ولله تعالی په ژوند کې هزار سرګری راولا امين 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 بس دنه بس داس کار دې کنه کدا کې خرو کنه دا ویډیو بند کنه لا بخرو اوکې ډېر مننه.